تابی ګور تابی ګور خدای دې بي خوګه کې پدې وابيان به خامہ خارا تابی ګور نو دا د بي پلان دې دا شیخ النجدي دې بي پلان دې دی اولنی پلان دا شیخ النجدي راغله راغوي باري مو باسه کبار مو یشتو خو کار به خراب شي وې څنګه چل بکې وي بي باري مو باسه قتل کې دا د حرامي توپ مشوره ور کړه په حرامي توپ کې دوی دا هغه زمانه نه مشهور راغله دا حرامي لری سي بیل به ورېدو ډیر د ویډیوګان ډیری چری زه اکثر د رد وضاحت ته پاره کوم ذاتي زمونږ د چا سره څه پوله پټې نه دی شریک خو مسله د دین راشي بیا په لازم رد کوو نو د رسول صلی الله علیه وسلم سیرت بیانوي چې کله مشرکین د مکې راجمع شو او مشورې کولې چې دې سړي سره اخر څه وکړو نو شیخ نجدي به کې راغی شیطان چې هغه د بوډا په شکل کې راغی او مشورې ورکړه چې دې په شریک څه کوي قتل یې کوي او واقع ته اوس معلوم نو مولانا صاحب چې نجدي ریاست ته ویده ها او چې کله د بیانونه شروع کړي دوی وویي سعودیان او دا سعودي عرب ول او دا ټول ویده حنبلیان دي او کله ویده د شافعي مذهب وال دي اوس وایي چې د شیخ نجدي د ریاض نه راغلی او د شیطان او دا اولنی وابي وي اوس عواب که دا خبرې کوي سړی وي جاهلان دي که نه وایي دا اولنی وابي وي اولنی وابي هغه شیخ نجدي دی نو بیا دا خبره کړې ده چې الله دې د وابیانو بیخ وباسي خو په هر بیان کې چې موږ ته ورتو شو به دوی راځو او په دوی چې نه یو راغلي وي کار نه کوي نو ما په دې زړه کې وي دا خلک د کار خلک دي ځکه بې ته په مخه ځې راځي ته بل څوک ولې نه یادي تا ته دا پوتلې چې دا خلک بیدار خلک دي او دا کاروبار علم خراب کړی او پوخا بغټې کیسې وي هر څه وي هغه هر سره له دوی دلدل کړي وي کنه دې څوک دنیا کې ډېر مذهبونه او فرقې شتي ته به بله به ولې نه راځي هر وي چې تاویږې را تاویږې په دوی زه راځمه وي لازم به راځم او لازم به راځي ځکه چې دا د کار خلک دي او په دوی پورې چې ځان سولې را سولې نو ته به هم لږ مشهور شي اوس ته داسې خلک یادی چې څوک یې پېژني نه نه د کار دي نه پکې لشه پکې نه وي لشه نو په هغه څه کې سلفيانو کې الحمد لله لشه ده د کار خلک دي ځکه یادی را یادی تا ته یو سړی د رسول صلی الله علیه وسلم لمونځ کوي اذکار او دعاګانې ورته کوي دسته دشمن دی که دوست او د دې تشبیه د شیطان سره ورکو او دا چې دا خلک فسادیان دي او دا خلک کم فساد کور کوي کم فساد تر ته موږ دعوت کوي ته اوس چا ویلي لا دغه خلکو دا ویلي دي بیانونو کې چې کوم ځای کې راته دا خلک ملو شي وایي او مړه کوي او وجلي دي او جوماتونه یې ولې راګذار کړي دي که نه جماعتونه د الله کورونه خو بیا هم فسادیان څوک دي موږ فسادیان شو دا بیا مصلحین دي.